Induction and energy transfer. Magnetic flux and Faraday لا مونږ ته پته ده چې کله یو لوپ زه په magnetic field کې موشن ورکوم نو magnetic flux کې به changes راځي د دې لوپ نه او دا magnetic flux په څو کې دا به induce کی EMF په دې لوپ کې دا لوپ چې کوم هغه ستې دا هغه ډایمنشن دی یو سایډ ته مو وی چې دا length L دی او بل چې دی مو ته وی چې دا X دی او یو او په کراس magnetic field مطلب دلته کې کراس چې ما ریپرزینټ کړی دا magnetic field دلته inside دی into the page دی او د کې زو دا د کویل یا د لوپ له موشن ورکوم نو F2 فورس چې that is upward and F3 چې دی په downward دی نو دا ډول equal and opposite دي دا ویل بالانس کې کینسل بشي پاتې فورس صرف F1 شو F1 فورس چې that is towards the right side او velocity v سره چې دی دا زو فل کوم دا لوپ نو rate of work چې دی دا به equally the sub at constant velocity چې کله زو وګوره to pull the loop at constant velocity نو زه به څه وکړم یو کانسټنټ فورس به اپلای کوم کنه چې دا زه پول کوم بیکاز ولې چې میګنیټک فیلډ به دا چې میګنیټک فورس دی دی به په دې لوپ باندې اپوزیټ او ایکوال او اپوزیټ ډایرکشن کې به د باندې فورس اکټ کی ولې چې تا اپوز کی اکارډینګ ټو لینز لا نو موږ ته پته ده چې پاور ایکوال دی سو P is equal to dW/dt او F is equal to F dx cos pi راغی نو F cos pi dx by dt شو dx لدا dt دی خو راغی نو F cos pi dx over dt او دا v equal دی P is equal to F v cos pi او دلته کې چې کوم دا کویل دی دا د velocity او د force direction چې دی that is parallel 0 angle دی نو F dot v P is equal to F dot v یا P is equal to F v او theta چې 0 ده cos 0 د 1 equally P is equal to F v راغی او چې کله ګوره وي زه کویل موف کوم ټورډز رایټ دی رایټ سایډ ته نو مطلب دا چې دلته میګنیټک فیلډ کوم په دې ایریا کې د دې زرا دی حکومت دا ایریا چې کوم دا په دې دا کې و میګنیټک فیلډ کې د دې لوپ دا به ډیکریز کیږي چې دا ایریا ډیکریز کیږي نو مطلب دا چې میګنیټک فلکس هم ډیکریز کیږي ځکه چې فلکس چې سوره میګنیټک فیلډ ته کم شو نو خو فلکس لک چینج کیږي نو انډیوس EMF چې موږ ګورو نو x ته مو چې دا لینث اف د لوپ ته او lx چې دیٹ از ایریا اف د لوپ نو phi b is equal to ba دی magnetic flux is equal to b dot a یا ba شو نو blx نو دا area چې that is lx ته نو blx شو او from Faraday law induced EMF is equal to d pi b by dt شو نو d by dt او pi b په ځای blx پټ شو او again rearrange شو bl dx by dt and blv is equal to EMF دا equation ما سره راغی د EMF چې کوم induce شو نو اوس induce current لپاره معلومه نو E is equal to IR دا وی چې EMF is equal to IR شو نو I is equal to EMF over R EMF ما معلوم کو نو I is equal to BLV over R راغی او force acting on the loop چې دی نو that is FD is equal to I into L cross B the L او the B په C cross مطلب دا به ورته perpendicular نو F1 F2 F3 چې دا deflecting forces دي دا درې وړ deflecting forces دي او په دې loop په دې different segments باندې په دې sides باندې دا act کی او F چې دی F is equal to minus F1 دا فورس دی دا دوه چې دی F2 او F3 دا equal او opposite دی یو بل کینسل کو پاتې څه شو دا فورس کم اپلایینګ فورس دی او کم دا میګنیټک فورس دی دا یو بل ته equal دی او opposite دی ستا اگینست پکار کیا نو F is equal to minus F1 شو نو F is equal to F1 is equal to نو ILB او sin 90 چونکه دا ته perpendicular دی دلته کې نو دا ILB sin 90 راغی ما سره نو F is equal to نو دا دلته کې ورپسې ورسره د I value پټ شو نو ما سره so B square L square V over R F is equal to B square L square V over R راغی ما سره دا mass force represent کو in term of magnetic field او dimensions of the loop په دې کې مې represent کو اوس the rate of work چې دی P is equal to FV دی موږ سره راغلی او دلته کې د فورس په ځای پکې ما value پټ کړل ما سره راغی B square L square V square over R راغی او دا څه دی rate of doing work اوس thermal energy ګوره په resistive کې dissipation چې کوم د انرژي کېږي power dissipation هغه equal P is equal to I square R یا P is equal to V square over R شو equation به یوز کوم P is equal to I square R او د کې به زه د I په ځای value پټ کوم نو ما سره ورشي BLV over R whole square R شو squaring شو نو B square L square V square divided by R دې equation ته وګورئ او دې equation ته دې بل equation و rate of work دا یو دی equation ته وګورئ دې ته وګورئ دا ډول بالکل سیم ټو سیم دي مطلب دا چې دا کوم ورک شو ریټ اف ورک چې دا کوم ورک ډن وکړي د لوپ په دې لوپ باندې نو وی داس د ورک یو ډو ان فولینګ د لوپ
through magnetic field چې ته کوم force لګي دا magnetic field کې دا loop چې دا pull کې نو دا appears as a thermal energy in the loop دا پکې راځي شوکیږي یا ښکاره شي موږ ته in the form of thermal energy in the loop په دې loop کې څنګه چې دا د resistor هم equal کنه thermal energy د لپاره هم دا راغی او